څرنګه ټول شی او ان شاء الله چې شبه یو زنن په هم برګر غوښه مې واغسته اډوکی مې ونه لری کړل منجوال چاړه مو د پچا توبه دا مې راخسته لفافه یې چې مې غوښه لږ کې وټکوله چې چپیته سي چپیته نه چې داسې تڼاوزی سي داسې دې نه مې جوړو چکن وینګز داسې نری نری بیا مې په واچوله سره مرچ سرکه اجواین دڼیا پاوډر مالګه هلدي کورکمنچي اتور مرچ الشکی آین دا مې وراچول لږ کې کارنفلور تاسو که کارنفلور نه به میده وراچوئ سو میده چې یوه لاړه انګی دا مې میکس کړه اوس پچیږ د نیمه ګنټه ته تقریبا دا دی برید کرامز اچھا برید کرامز هغه یې چې موږ په لا کې کراسټي یا کلکه چای چې ډوبېږي هغه له بوره چې صفاته بس دې ته وایي برید کرامز داسې انګریزانو نومونه ورکړل توبه شاعره چې مې ډوبه کړه چې کرپونې نیمه ګنټه مې تقریبا غلی خوړو چې پخه کړه چې چکن نننه پوخي مزدار نرم موږ زه چې شی پخوم بیا یوه سوجه خو پخه فولي داسې ګورو مزدار به که نه زبردست تیار چکن وینګز ریډي ټول مې وباسل پلیټ ته داسې بس دا چې داسې وخورې واو دا مې پخې وې ډبلې دغسې پیزا پین چې خو ناکامې د ریسیپي بیا بهته شو انشاءالله تاسو وایئ چې اون چې پخه اون مسته ده خو تاسو چا سته ده اون زه وایم چې هر چا داسې شایي چې هر چوکې پخوای سي بس چې کله ډبلې کامیابې سي مزدارې نرمې پخې سي بیا به دې والا ریسیپي شیر کوم تاسو فل اینډ فاینل لک بس ډبلې ول صرف یو سر لږ کلک ته بس وایي کاژه واژه په خپل لاس خواږه چکن خو یې ښه مزدار ټیسټي جوړ سړی چکن وینګز KFC سټایل خو د ډبله لږ کې کلک وړی ده توبه اوکې جزاک الله حافظ